قوانین کې په بچو قران زده کې په بچو د شریعت علم زده کې په بچو حافظان او عالمان جوړ کې دا بچي بستا بچي وي ان شاء الله رزي په دنیا کې مستا بچي دي په قبر کې مستا بچي دي او په آخرت کې مستا بچي دي نظر برکت نو الله تاسو احسان کوي که بچي د نلو پر پاتې شو بیل ماده پاتې شو حرام خور پاتې شو بد عمل پاتې شو نشي جوارګر پولري پاتې شو دا ستاد لپاره وبال دي قبر کې به تا ته کوتک نیولي کله کوم راین او کله کوم مسئول نه لایې دي اخرت کې به تا ته کوتک نیولي چې دا تا خو اړ نه کړې رونو دارولې د مدرسو د داخلي وځي دي ښه دا میاشتې ده نو چې تاسو څومره دلته ناسي ما مشران یو یو بچي یا نو سه په مدرسه کې داخل کې ښه نو ان شاء الله